دا دنیا فانی دا خیرت پکی سوداو کا قبر کی تیار دا ورلغم خدا رناو کا قبر کی تیار دا ورلغم خدا رناو کا دا دنیا فانی دا خیرت پکی سوداو کا قبر کی تیار دا ورلغم خدا رناو کا قبر کی تیار دا ولغم خدا رناو کا تا باندی فرش ودی منزو نشب روز کیا تا باندی فرش ودی منزو نشب روز کیا و منزو نشب روز کیا پنز وقتا منزو نرور دل تخام خاو کا قبر کی تیار دا ورلغم خدا رناو کا قبر کی تیار دا ورلغم خدا رناو کا دا دنیا فانی دا خیرت پکی سوداو کا قبر کی تیار دا ورلغم خدا رناو کا قبر کی تیار دا ورلغم خدا رناو کا پخپلهم نیکی کوا او بلتای دعوت کوا پخپلهم نیکی کوا او بلتای دعوت کوا پخپلهم نیکی کوا او بلتای دعوت کوا او بلتای دعوت کوا پکم طرف چدرو می ذکر شابدا اللہ اکڑا قبر کی تیار دا ورلغم خدا رناو کا قبر کی تیار دا ورلغم خدا رناو کا دا دنیا فانی دا خیرت پکی سوداو کا قبر کی تیار دا ورلغم خدا رناو کا قبر کی تیار دا ولغم خدا رناو کا چه او باسی تو بکلا دخپل گناہونو چه او باسی تو باتا دخپل گناہونو چه او باسی تو بکلا دخپل گناہونو دخپل گناہونو عمل دی پاتو بابندی رو رخام خاو کا قبر کی تیار دا ورلغم خدا رناو کا قبر کی تیار دا ورلغم خدا خاو کا دا دنیا فانی دا خیرت پکی سودا اکڑا قبر کی تیار دا ورلغم خدا رناو کا قبر کی تیار دا ولغم خدا رناو کا دا ہر بیمار پختن لاد خدای رضا دا پارزا دا ہر بیمار پختن لاد خدای رسول رضا لدا دا ہر بیمار پختن لاد خدای رضا دا پارزا د خدای رضا د پارزا در بکڑی اجرون تپوسی پا بیا بیاو کا قبر کی تیار دا ورلغم خدا سباو کا قبر کی تیار دا ورلغم خدا رناو کا دا دنیا فانی دا خیرت پکی سوداو کا دا دنیا فانی دا ولغم خدا رناو کڑا قبر کی تیار دا ولغم خدا رناو کا اے عاجز دیدار زان لکل چی دعا غواړي اے عاجز دیدار زان لکل
چې دعا غواړي اے عاجز دیدار ځان لکل چې دعا غواړي ځان لکل چې دعا غواړي د پاک رسول امت لپاک هم ډیرا دعا وکا قبر کې تیار دا ورلغم خدا رڼا وکا قبر کې تیار دا ورلغم خدا رڼا وکړه دا دنیا فانی دا خیرت پکې سودا وکا قبر کې تیار دا ورلغم خدا رڼا وکړه قبر کې تیار دا ورلغم خدا رڼا وکړه قبر کې تیار دا ورلغم خدا رڼا وکړه